السلام علیکم زه ایملیار ساجد یم تاسو ته ښه راغلاست وایم دا د اډوب افټر افیکټ اوومه ویډیو ده او په دې ویډیو کې به موږ او تاسې کمپوزیشنز کوم مهم ټولز چې دي یا دلته چې کوم مهم اپشنونه دي پر هغه باندې کار کوو. یو څه ما تاسو ته مخکې ویډیوګانو کې هم تشریح کړي وو، خو دلته ټول هغه ټولز یا ټول هغه اپشنونه چې زموږ په آینده یا راتلونکي ویډیوګانو کې ډېر په کار راځي پر هغه باندې غږیږو. بله خبره دا چې زموږ د اډوب افټر افیکټ کوم ابتدایي یا کوم بیسیک درسونه چې دا تقریبا پر خلاصېدو دي، له دې نه وروسته کیدای شي دوه یا یوه بله ویډیو راشي. زموږ ټول ابتدایي درسونه به ختمیږي، له هغه نه وروسته به موږ ډایرکټ پر انیمیشن کار کوو چې موږ انیمیشن څنګه جوړولی شو. نو که تاسې نوي یاست یا نور ویډیوګانې مو نه وي کتلي، کوشش وکړئ هغه ویډیوګانې ټول وګورئ او آنلاین وګورئ، تر څو دې نه وروسته چې موږ کوم درسونه سټارټ کوو هغه به ډایرکټ انیمیشن باندې وي او هغه چې ستاسې نه وي زده نو تاسو نشئ کولی په دې کې کار وکړئ. موږ به ډایرکټ انیمیشنز جوړوو، الورټرز به جوړوو، همدا ډول مختلف حرکات به جوړوو، مختلف ټرانزیشنز به جوړوو. نو بیا زه نشم کولی چې کوم بیسیک درسونه دي هغه زه تاسو ته تشریح کړم. نو راځو نن کمپوزیشنز ته. دلته تاسې ګوره دا زموږ کمپوزیشن دی او لاندې چې دلته کوم اپشنونه تاسو ته ښکاري دا زموږ همدغه پروجیکټ پورې اړوند تړلي یا اپشنونه دي چې د دې په واسطه موږ کولی شو د خپل کمپوزیشن کې یو څه تغیرات راوړو. دې کې زه ټول تاسو ته نه تشریح کوم، صرف هغه اپشنونه تشریح کوم چې هغه زموږ ډېر زیات په کار راځي او موږ استعمالوو. نو لومړنی چې دی موږ سره هغه د زومین کوم اپشن چې دی هغه دی موږ سره چې کله موږ غټ پروجیکټ باندې کار کوو یا زموږ په کار چې موږ خپل پروجیکټ یا کمپوزیشن زومین کړو نو موږ دې صحیح سره کولی شو چې خپل هغه پروجیکټ زومین کړو. کله چې زه د کمپوزیشن او کله چې زه د فوټیج خبرې کوم نو دا دوه بېلې خبرې دي. کله چې زموږ کمپوزیشن زومین کېږي مطلب زموږ د ویډیو په کوالټي کې هېڅ فرق نه راځي، زموږ ویډیو نه زومین کېږي، یوازې زموږ دغه سکرین چې ښکاري دغه کمپوزیشن چې ښکاري دا زومین کېږي. خو بیا چې کله وایم چې ویډیو ایمیج او یا فوټیج زومین کوو هغه بیا زموږ پر ویډیو باندې اثر غورځېږي، زموږ پر عکس باندې اثر غورځېږي او هم زموږ کوم فوټیج چې وي پر هغه باندې هغه زومین کېږي. نو دا همیشه ساتئ کله چې موږ کمپوزیشن کې کار کوو یعنې کمپوزیشن زومین کوو، زوم آوټ کوو، روټیټ کوو، هغه زموږ پر ویډیو باندې هېڅ اثر نه غورځوي. صرف د دې لخاطر چې موږ ښه ایډیټ وکړی شو، صفا ایډیټ وکړی شو، د هغه لپاره موږ دا زومین کوو، زوم آوټ کوو او یا روټیټ کوو. نو د دې ساحې سره تاسې کولی شئ خپل کمپوزیشن زومین کړئ تر څو وکولی شئ په ښه طریقې سره هغه ساحه راواړوئ کومه ساحه کې تاسو ایډیټ کول غواړئ. د هغه لپاره موږ مخکې ویلي وو چې د دې د ساحې د بدلولو لپاره موږ له هینډ څخه کار اخلو چې موږ سره شارټکټ ایچ دی. دا چې راواخلو موږ کولی شو د خپلې ویډیو دغه مختلف ساحې یا مختلفې برخې راواړو تر څو پکې وکولی شو ایډیټ وکړو. همداسې راځم زه 200% زومین کوم نو هم کولی شم هغه طریقې سره چې غواړم په هماغه طریقې سره د خپل ویډیو کې ایډیټ وکړم. او یا هم زه غواړم زوم آوټ یې کړم نو زه کولی شم دلته راشم، مثال زه ورته 15 انتخابوم، همدغسې زه راځم ورته 1.3.5 نو تاسو کولی شئ په دغه طریقې سره خپل د کمپوزیشن زوم آوټ کړئ. دا حل ستاسې ډېر په کار راځي چې کله تاسې مختلف انیمیشن جوړ کړئ، مثال تاسې یو ټایټل جوړ کړئ له دې ساحې سره داسې روانې ویډیو ته راځي نو دلته به کار کوئ داسې یا بره نه کوم فوټیج را روانې داسې لاندې راځي نو تاسې مجبور یې دا زوم آوټ کړئ، دلته ایډیټ وکړئ چې هغه بیا داسې راښکته کېږي. نو د مختلفو طریقو لپاره استعمالیږي، هر سړي جدا سټایل وي د څه لپاره استعمالي، مطلب د دې په واسطه موږ کولی شو خپل فوټیج زوم ان او زوم آوټ کړو. که غواړئ چې همیشه سکرین سره فټ وي نو تاسو کولی شئ دلته راشئ، لومړنی چې کوم اپشن دی موږ سره فټ انتخاب کړئ نو دا به تاسو سره همیشه فټ وي. له هغه نه وروسته دلته موږ سره نور اپشن دی ټایټل ایکشن سیف. دا چې کله تاسې آن کړئ نو دا تاسو ته هغه سیف ایریا ښیي چې کوم ستاسې د ویډیو وي. د دې چوکاټ نه باندې چې کومه ساحه ده دا موږ سره سیف نه وي، اکثره وخت دا کروپ کېږي او یا هم کوشش کوئ چې خپل کوم ټایټل اچوئ، کوم لاورټر اچوئ دا یې باندې وانچوئ او د دې ساحې دننه دې ساحو کې واچوئ یا هم دې ساحو کې واچوئ. دا تاسو ته ستاسو د ویډیو هغه سیف ساحه یا هغه سیف ځای ښیي. همدا ډول ته موږ سره بل اپشن دی لکه ګریډ تاسو آن کول غواړئ د ښه ایډیټ لپاره تاسو کولی شئ د ښه ایډیټ لپاره پوزیشن لپاره سکیل لپاره ګریډ آن کړئ. ګریډ کې نور هم کولی شئ کمپلیکس ولګوئ نو تاسو کولی شئ له دې څخه استفاده وکړئ. دلته که غواړئ رولر آن کړئ، رولر په واسطه کار کوئ نو تاسو کولی شئ له دې ساحې څخه رولر آن کړئ او د رولر په واسطه خپل کار مخته بوځئ. نو زه راځم دغه هر څه بېرته ان ټیک مارک کوم. بل موږ سره مثال زه راځم دلته یو شکل رسموم، دغه شکل ما رسم کو
دلته راځم دې نه رنګ لرې کوم موږ مخکې ویلي چې څنګه کولی شو رنګ ختم کړو لرې کړو نو که چېرته غواړئ چې تاسو سره دغه کرښې چې تاسو ته ښکاري دغه چوکاټ چې تاسو ته ښکاري دا ښکاره نه شي تاسو کولی شئ په دې باندې کلیک کړئ نو دا تاسو ته نه ښکاري خو چې کله غواړئ هغه تاسو سره ښکاره شي نو تاسو کولی شئ په دې باندې کلیک کړئ نو تاسو سره به دغه چوکاټ ښکارېږي دا مخکې ماسکینګ کې په کارېږي بیا موږ هلته هم پرې کار کوو بل موږ سره ټایم دی همیشه موږ چې کله انیمیشن کې کار کوو انیمیشن جوړو هغه ټایم ته په کتلو سره جوړیږي که تاسو غواړئ ایگزیکټ یا معلوم وخت ته لاړ شئ نو تاسو کولی شئ له دې ساحې څخه ټایم ورکړئ مثال زه غواړم ډایرکټ څلورم یا دویم ثانیې ته لاړ شم یا شپږم ثانیې ته زه کولی شم دلته راشم کلیک کړم چې کله کلیک کړم دلته ورته وخت ورکوم مثال زه وایم چې زما دا هیډ دی ډایرکټ پنځه ثانیو ته لاړ شي نو دلته پنځه لیکم هغه نور څه چې کله اوکې کلیک کړو نو زموږ هیډ به ډایرکټ پنځو ثانیو ته ځي نو یعنې کله چې موږ غواړو د ویډیو محسوس ټایم ته یا هغه معلوم ټایم ته لاړ شو موږ کولی شو له دې ساحې څخه ټایم ورکړو ډایرکټ هلته واوړو له هغه نه علاوه هم چې کله موږ خپل ویډیو پلی کوو نو تاسو ته ټایم ښکاري چې زموږ ویډیو څو دقیقو ته روان دی او په کوم ساحه کې روان دی بل موږ سره سنیپ شاټ اخیستل دی مثال زه ویډیو باندې کار کوم د هغه سنیپ شاټ مخکې له دې چې نور تغیرات پکې راولم سنیپ شاټ اخلم کله چې په دې کلیک کړو نو موږ سره د هغه سنیپ شاټ اخیستل کېږي بیا چې کله موږ هغه ویډیو باندې کې تغیرات راولو غواړو پخوانی حالت یې وګورو نو موږ دلته موږ سره بل اپشن جوړېږي شو سنیپ شاټ په دې باندې چې کلیک ونیسو نو موږ ته د ویډیو هغه پخوانی کوم ډیزاین چې یا کوم سټایل چې هغه موږ ته شو کوي له هغه نور دلته موږ سره بل مهم اپشن فل دی هغه ملګرو لپاره چې د هغوی کمپیوټرونه کمزوري دي کنفیګریشنز کمزوري دي ښه ګرافیک نه لري نو هغوی کولی شي له دې څخه کار واخلي دا د هغو لپاره ډېر زیات ګټور اپشن دی کله چې دا تاسو ته فل وي ستاسو د ویډیو هغه کوم اصلي ریزولوشن چې وي ویډیو تاسو ته په هماغه ریزولوشن کې ښودل کېږي خو که چېرته ستاسو کمپیوټر کمزوری وي تاسو دغه ویډیو پلی کوئ نو دغه ستاسو ویډیو به سموتلی او یا هم په ډېر نرم طریقې سره نه پلی کېږي لکه دا زما ویډیو تاسو ګورئ دا بند کېږي په هغه طریقه چې باید پلی شي په هغه طریقه دا نه پلی کېږي نو د هغه لپاره تاسو کولی شئ د دې ریزولوشن کم کړئ تر څو تاسو سره ویډیو په صحیح طریقې سره پلی شي او تاسو کولی شئ هغه ویډیو په صحیح طریقې سره وګورئ بیا هم یادونه کوم دا ستاسو د ویډیو په ریزولوشن باندې هیڅ اثر نه غورځوي دا صرف دې له خاطره چې تاسو خپل ویډیو په ښه طریقې سره وکتلی شئ د هغه لپاره دی کله چې بیا خپل ویډیو تاسو رینډر کوئ او یا هم ایکسپورټ کوئ هغه کې تاسو لپاره هیڅ مشکل نه جوړوي ستاسو ویډیو په هماغه کوالټي کې ایکسپورټ کېږي په کوم کوالټي کې چې تاسو ډیزاین کړی وي یا ریکارډ کړی وي بل موږ سره ترانسپرنٹ بیک گراوند دی کله چې غواړئ خپل بیک گراوند ترانسپرنٹ وګورئ نو په دې باندې کلیک کړئ ستاسو هغه بیک گراوند چې دی هغه به تاسو ته په دې شکل کې ښکارېږي کله تاسو عکسونه راولئ که هر څه راولئ که ډیزاین کوئ نو تاسو ته به ستاسې هغه بیک گراوند چې دی په ترانسپرنٹ شکل کې ښکاري او البته زموږ د افټر افیکټ کوم بیک گراوند چې دی هغه هم ترانسپرنٹ وي که دې کې موږ انیمیشنز جوړوو یا نور څه ډیزاین کوو هغې پورې شاته بیک گراوند نه وي همدا ډول که تاسو چېرته 3D پروجیکټ باندې کار کوئ نو تاسو کولی شئ بیا له دې اپشن څخه استفاده وکړئ مثال د 3D کوم طرف کتل غواړئ لیفټ سایډ کتل غواړئ رایټ سایډ کتل غواړئ هر یو چې تاسو غواړئ له دې سایډ څخه کار اخیستلی شئ موږ سره 3D نشته نو موږ صرف اکټیو کیمرا باندې کار کوو بل دغه خپل ویډیو غواړئ په مختلفو ډیزاین سره وګورئ چې تر څو څنګه ښکاري نو تاسو کولی شئ له دې څخه استفاده وکړئ مختلف ویوز دي موږ سره موږ کولی شو په دغه خپل یو ویډیو په مختلف ویوز کې وګورو پلی کړو وګورو چې موږ سره څنګه شو کېږي له دې اپشن څخه موږ کار اخلو نو دا د اډوب افټر افیکټ د کمپوزیشن برخې هغه مهم اپشنونه دي چې موږ سره استعمالیږي اکثره چې ډېر زیات استعمالیږي هغه لومړی موږ سره زوم ان دی او بل چې دی موږ سره دغه کنفیګریشن کوم اپشن چې دی دا د موږ سره چې له دې څخه موږ ډېر کار اخلو دا نور هم په خپل ځای او په خپل وخت سره استعمالیږي نو بیا هم یادونه کوم زموږ کوم بیسک درسونه چې د اډوب افټر افیکټ هغه په بله ویډیو کې یا په دوه نورې ویډیوګانې به راځي او یا هم کیدای شي یوه ویډیو بله راشي او له هغه کې موږ سره خلاص شي له هغه نه وروسته به موږ ډایرکټ انیمیشن جوړول زده کوو انیمیشن تیارول زده کوو او په مختلفو انیمیشنز باندې پروجیکټس باندې به کار کوو نو که تاسې مخکینی ویډیوګانې وي کتلی یو ځل بیا هم درته وایم مخکینی ویډیوګانې وګورئ تعقیب یې کړئ او کوشش وکړئ آنلاین وګورئ نو تر بیا چې زه راځم تاسې په خدای سپارم ما په دعاګانو کې یاد ساتئ د خدای په امان